بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو څنګه یې ښې طبیعت هم ښه دي. امید دی چې تاسو ټول به ټیک ټاک او روغ جوړ به یې. ملګرو نن به په دې ویډیو کې مونږه د سیکنډ ایئر 10th او د سیکنډ ایئر سټوډنټ چې کوم امپروومنټ کول غواړي په سپیشل ایگزام 2021 کې هغوی به څنګه اپلای کوي د هغې مکمل طریقه په دې ویډیو کې مونږ تاسو ته وړاندې کوو. دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ او خپله اپلای په خپل کور کې وکړئ او پیسې جمع کړئ په ایزي پیسه باندې یا په بینک باندې او بس پیپر ته تیاری وکړئ. نو BISEP د طرف نه بورډ اف انټرمیډیټ اینډ سیکنډ ایجوکیشن د طرف نه اعلان شوی دی چې امپروومنټ سٹارټ دی د 10th او د سیکنډ ایئر د 9th او د فرست ایئر هم امپروومنټ به کیږي خو هغه به په 8 تاریخ باندې ایشو کیږي. نو تاسو به بورډ ویب سایټ کولو کې BISEP زه چې څنګه کوم داسې طریقه به تاسو وکړئ خپله اپلای به وکړئ. زه یو ملګري له اپلای کوم په داسې طریقې به خپل اپلای کوئ. د بورډ ویب سایټ چې څنګه کولو کې نو تاسو به په مین ډیشبورډ باندې ښکته وګورئ آنلاین ایډمیشن SSC and HSSC سپیشل ایگزامینیشن 2021 په دې به کلیک کې کم کس چې د 10th او هغه امپروومنټ کوي نو هغه SSC ایډمیشن وي. کم کس چې سیکنډ ایئر کړی دی او د مطلب د سیکنډ ایئر د پرچو دا کوي نو هغه HSSC وي. تاسو وکړو بیا به دې کې تاسو ډیشبورډ کولو شي په دې کې به تاسو د ریاپیر تاسو کتلی شي دی کې ریاپیر سیکنډ ایئر امپروومنټ دا به وښیي. تاسو سره اوس دلته دا ډیشبورډ کولو شو په دې کې تاسو کتلی شي چې رول نمبر دا مخکې نه چې کوم دغه لګېدلي که نه year 2021 او سیشن چې کوم د اینول دی او رول نمبر کې به تاسو خپل رول نمبر ولیکئ بیا به رجسټریشن نمبر ولیکئ او د رجسټریشن نمبر نه پس به تاسو بیا موبایل نمبر ولیکئ. تاسو ته به ښکاري مخامخ په دې ډیشبورډ باندې تاسو کتی شئ وګوره دغلته به تاسو رجسټریشن نمبر لیکئ په دې کې زه اوس لیکم د هغې نه پس به تاسو ته راځم نو تاسو به همدا طریقه وکړئ. نو زه رجسټریشن نمبر لیکم تاسو کتی شئ تاسو وګورئ ما پکې رجسټریشن نمبر موبایل نمبر رول نمبر دا ټول ما ولیکل او د هغې نه پس زه مخکې اپلای کوم. ګوره زه وایم پروسس ډیټا لاندې چې څنګه تاسو دا انفارمیشن ورکړئ چې دا صحیح وي نو تاسو ته به خپل نوم د پلار نوم او تاسو ته به جنډر وښودی شي. د هغې نه پس په تاسو ووښئ چې کنفرم ریکارډ اینډ سینډ ویریفیکیشن کوډ نو دا کم نمبر چې تاسو لیکلی دی که نه دې ته به تاسو یو کوډ راشي د شپږو ډیجټ یو کوډ به تاسو ته راشي هغه زه تاسو ته ګوره مونږ ته دا کوډ راغی زه تاسو ته ښیم دغه کوډ به تاسو په دغه خانه کې ورولیکئ دا کوم ځای کې چې ټایپ ویریفیکیشن کوډ دی دا وګوره تاسو کتی شئ مونږ ته میسیج رالوی ویریفیکیشن نمبر دی BISEP طرف نه دغه کوډ به تاسو دې کې ورکړئ او د هغې نه بس کنفرم ویریفیکیشن کوډ باندې به تاسو کلیک کړئ نو تاسو ته مخکې آنلاین ایډمیشن فارم کولو شي. تاسو به صحیح طریقې سره وګورئ چې ستاسو نوم لیکل شوی پلان نوم لیکل شوی دا قرم بس نیشنلټي کې پاکستان شو سټوډنټ پروینس ته کتلی شي KPK کوم د چا چې کوم ډسټرکټ دی هغه خپل ډسټرکټ سلیکټ کړي زموږ پېښور سلیکټ کو د هغې نه پس کو شناختی کارت نمبر لیکئ شناختی کارت نمبر ولیکئ نه لیکئ مه لیکئ هېڅ خبره نشته که نه فارم بې نمبر داسې دې کې تاسو لیکلی شئ خپل د پلار پکې ستاسو مخکې لیکلی شوی دی. دې نه پس تاسو ښکته کتلی شئ چې موبایل نمبر او فون نمبر پرېږدئ لاندې تاسو لیکئ چې پریزنټ ایډرس پس چې کوم پریزنټ ایډرس تاسو هغه ولیکئ. ټیک شو تاسو پکې پریزنټ ایډرس ولیکئ او پرمننټ تاسو لیکلی شوی دی د ستاسو د شناختی کارت د پلار د شناختی کارت نه. ټیک شو نو تاسو چې کوم دغه دی که نه پریزنټ ایډرس دی هغه دې کې ولیکئ. زه دا پریزنټ ایډرس لیکم دا ما ولیکو او د هغې نه پس تاسو لاندې کتلی شئ چې پروپوز سنټر د پروپوز سنټر مطلب دا دی چې تاسو کوم ځای کې ایگزام ورکول غواړئ مطلب کوم ځای کې پرچې ورکول غواړئ دا تاسو په خپله علاقه کې هم لیکلی شئ لکه ستاسو چې کوم پرمننټ ایډرس دی نو تاسو هغې کې هم لیکلی شئ پروپوز سنټر بدل بیا هغوی درکړي بورډ والا. نو زما د ملګري اسلامي کالج کې اسلامي کالج کې دی پرچې ورکول غواړي ما ول اسلامي کالج ولیکو دا پروپوز سنټر ته شي دا ما ولیکو. ټیک شو دې نه پس تاسو ښکته وګورئ خپل تصویر بس کې او لاندې لیکلي دي چې امپروومنټ مونږ به دا کې امپروومنټ سلیکټ کړو چې امپروومنټ سلیکټ کړو نو لاندې تاسو کتلی شئ چې صرف 3 پرچې دي خیال کړئ د سیکنډ ایئر 3 پرچې دي او د 10th والا به 4 پرچې ښیي دلته
نو اوس دې کې چې تاسو کومه پرچه امپروو کول غواړئ، مطلب کومه کې تاسو اپیر کېدل غواړئ، نو تاسو به هغه سلیکټ کړئ او دا نورې به ونه کړئ. د بایو کې نمبر ډېرې دي، نو بایو یې پرېښود او دا نورې یې وکړئ. سیو اپلیکیشن فارم په دې باندې ولې ما کلیک کو. دې نه پس تاسو کتلی شئ ستاسو اپلای وشوله. اوس په دې کې تاسو ته د پیمنټ موډ ښیي که نه، چې پیمنټ میتھډ تاسو ایزي پیسه کوئ یا بینک باندې تاسو جمع کوئ. نو اوس کم کس چې په ایزي پیسه باندې جمع کوي، نو هغه سره به د ټول نه مخکې 2000 روپۍ په کار وي په ایزي پیسه کې. نو د هغې نه پس په دې چې کوم دی پروسس کېږي. او کم کس چې په بینک باندې کوي زړه طریقه نه، نو تاسو له به یو ډیپازټ سلیپ درکړي او چالان به درکړي. هغه چالان به تاسو بیا په بورډ کې ډیپازټ کړئ. دا ګورئ لاندې تاسو کتلی شئ دا ایزي پیسه باندې چې کله کلیک کړئ که نه، نو دې کې تاسو چې ټایپ ایزي پیسه موبایل نمبر، نه ایزي پیسه موبایل نمبر چې ووښئ د هغې نه پس په تاسو پروسس پیمنټ به ورکړئ. نو چې کله تاسو دغه پروسس پیمنټ ووښئ، نو دې کې به تاسو ته بیا په ایزي پیسه باندې تاسو ته یو په نمبر به یو میسج راشي. هغه میسج کې به تاسو سره لینک وي. لینک په چې کلیک کړئ، نو تاسو به ډایرکټ کوم دې ته برابر شي او هغه پیسې به تاسو نه کټ شي او ستاسو اپلای به وشي. نو اوس د ملګري سره زما خیال په ایزي پیسه کې پیسې نشته، بس د دې نو ایزي دې له به پیسه زه نه په بینک باندې ختم چې کې کوم دی او هغه بینک چې اپلای کوم کوم. دغه دی هغه تاسو پوه شوې؟ سلیکټ کړئ. نو دې کې تاسو بینک سلیکټ کړئ. بینک سلیکټ کړئ. بینک نه پس تاسو پروسس پیمنټ ووایئ. پروسس پیمنټ چې ووښئ تاسو سره به دغه راشي، ستاسو چالان به راشي جنریټ شو. نو ګورئ پرنټ ایډمیشن فارم او چالان څنګه دا کلیک کړئ، تاسو سره به ایډمیشن فارم هم کولو شو او لاندې پکې ستاسو چالان هم راغی. اوس دا فارم چې کوم دی دا به تاسو پرنټ آوټ کړئ او دا به د خپل کالج نه به ساین کې اټیسټډ به کې او دا چالان به جمع کې او دې چالان سره به دا هلته په بورډ کې هلته بیا جمع کې. پوه شوې؟ نو دا طریقه به ملګرو زموږ د ویډیو کو ستاسو خوښه شوي نو زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ چې دا قرنګ نور معلوماتي ویډیوګانې هم تاسو ته را مخې ته کړو. انشاءالله په دې چینل کې به تاسو ته هر رنګه اپلای چې څومره کومه اپلای ده به انشاءالله دې کې په صحیح طریقې سره به کېږي. نو دا اپلای وه د بایسیپ د طرف نه. مهرباني. السلام علیکم.